the relativity of time یا time dilation. time dilation چې سوي موږ ته چې کله یو observer دی هغه په rest کې دی او یا په motion کې دی کنه او هغه time مهیر کی نو چې په rest کې دی هغه د لپاره به time ځان لري چې کوم په motion کې دی نو هغه ته به clock چې دی change ښکاري هغه motion به clock هغه ته یا به slow دی یا به چې دی faster ښکاري وته څنګه چې د length لپاره چې دی هغه length contraction یا یو ته بیا په small short کیږي یا به length کیږي دا شانتي time به چې دی یا به slow شي ورته یا به faster ښکاري کنه نو دا موږ ته څه وایي دا relativity of time چې دی دا وی relative دی motion سره چې کله ته motion کې مطلب velocity چې ویری کول سره وسګي تاسو سره time به ویری کیږي خو دا زیات تر valid دی کله چې کله relativistic speed دی suppose سیلی چې دا هغه سره یو هغه مېر کی دا هغه سره یو کلاک دی لایټ والا چې دلته نه دا سٹارټینګ پوینټ دلته نه یو پلس لړو لایټ او دلته کې باونس بیک شو ریفلیکټ شو دا چې کوم سٹارټ واغستو پلس پلاکو شو دا مزما ایونت 1 دی چې کله دی واپس دی پوینټ ترغه چې دی چې ترغه دا پورا کار نشي کنه سٹارټ خو دی نه دی واستي دته زه بیا ایونت 2 نشم ویلې ایونت 2 بس ته چې کله دی په کوم پوینټ نشو شو یالته واپس راغی هغه نو بیا زما ایونت 2 شروع کیږي نو ایونت شو نو امیشن شو emission of light او event 2 so return of light او زموږ سو کوم د دې ډول په مس کې ټایم فایند کو نو د سیلی دا د سیلی وای سیلی په موشن کې دا خو کله چې د سیلی په پرسپیکټیو سره دا شی سپیسیفیک کې دنه غړې ته وګوري او هغه سره کوم لاس کې کوم کلاک ته ابر پلس والا نو هغه ته دا سټریټ لاین موشن ښکاري دو او هغه چې کوم ټایم مېر کو دا ډیسټنس دا هغه لپاره چې کوم ټایم پراپر ټایم ځکه چې دا په دغه پریم کې وکنه په خپل پریم اپریپنس کې په دغه پریم کې ریسټ کې و نو آی چې کوم ټایم مېر کو اټیناټو او دا زما سره دا پراپر ټایم دی بار چې کوم سیم پر ریسټ کې کوم لاړو او د سیلی موشن کې و نو سیم چې کوم دا لایټ موشن لیدو چې کله لایټ بیم لړو نو خو چې ویلاسټي بي سره روانه نو دته دا لایټ چې دا څه پتر سو ښکاري دو چې دې بار مېر سره وځانګې دو بیا چې دې کل راته دا سړي خو نو بیا نور مخکې تل روانو نو هغه ډیزه کې راغلی ایونت 1 دلته شو ایونت 2 دلته ډیزه کې او څه فایند کی دلته کې موږ به ټایم فایند کو کنه نو د دوه په مس کې دا د A او د B په مس کې د B د ایونت 1 چې کوم دی شوی دی او ایونت 2 چې کوم دی شوی دی دا غي دوه په مس کې ډیسټنس چې دا څه دی V ډیلټا T دی ځکه چې ویلاسټي V سره روان دي کنه په موشن کې دی سیلی ته سیم او ته ګوري د سیلی کلاک ته او هغه ته سیم ته داسې ښکاري دو نو دلته کې دی لینت مو دلته کې زما د لینت چې دا ډی دی د دوه په مس کې دلته کې خو چې کړ د ترس ډیسټنس کور کو داسې نو ته مو چې دا ال دی او دا دوه په مس کې ډیسټنس چې دا ډی دی دا شارټ ډیسټنس دی دلته څنګه دی دلته کې ډی دی او دا ال سایډ دی دا ال سایډ دی او دا وی ډیلټا ټی دی او دا پراپر ټایم نه دی دلته چې کوم پراپر ټایم ځکه چې دا پرست کې ولته چې کوم میجرمنټ یو کو کنه سیلی اوس سیلی چې کوم پراپر ټایم مېر کو ځکه چې هغه کلاک پرست کیو کنه اکارډینګ ټو هر فریم اف ریفرنس نو ډیلټا ټی د اس از ایکوال ټو وی ټی ایکویشن نه راځي چې ډی یو ډی بر لړو یو ډی شو او ټایم ډیسټنس هو لایټ دو پیر لړو به واپس راغی نو 2 ډی شو ورسی نو اس از ایکوال ټو وی ټی په ځای چې د اس په ځای 2 ډی پټ شو او ویلاسټي په ځای خو چې لایټ ته نو سی راغی او ډیلټا ټی ناټ څه شي دا پراپر ټایم دی ما سره دا یو ایکویشن راغی اوس د سیم د پاره سو سیم د پاره پراپر ټایم نه دی هغه د پاره به ډیلټا ټی دی هم سي اس ایکوال ټو وی ټی ایکویشن دی خدای ال دلته کې ال یو دا 2 ال شو ډیسټنس بای سی لایټ ټریول کړی دی هغه ته موږ دا ډیلټا ټی ایکوال دی دا دوه ایکویشن ما سره دی نو ما ال فایند کو نو ال از ایکوال ټو سی ډیلټا ټی بای 2 دا ال ما سره راغی اوس دا رائټ انګل ټرایانګل چې کوم دلته کې جوړ شو دا هغه د پاره زه دا ډی فایند کوم نو پیتاګورس تیورم به یوز کوم چې دا کوم سایډ دی ال سکوير از ایکوال ټو وی ډیلټا ټی بای 2 هول سکوير پلس ډی سکوير پیتاګورس تیورم دا یوز شو نو ال سکوير نه دا راغلی نو ال سره راغی انډر روټ واستن 1 ور 2 وی ډیلټا ټی هول سکوير پلس ډی سکوير راغی डी से डी delta के कम सेली फाइंड कर आगा सी delta t naught by 2 डी delta दा डी मा delta रावास तो अब delta के में डी पसे फुट को डी पसे में दा पुट को मा सरसरा है l is equal to 1 by 2 v delta t whole square plus 1 by 2 c delta t naught whole square delta के दा रहा है उस बदे के मा दा डी वैल्यू पुट कला दा रहा है मा सरा د ال پسې کم ویلیو ما سره راغلی ال خو چې د ایکوال دی د ال پسې ما پټ کو چې سی ډیلټا ټی بای 2 دلتا او سکوير دی سپوز د اسانتیا لپاره زه دا ایکویشن ځان ته لکه سانونه چې دا ټول سایډ سکوير دی انډر روټ په ختم شي لکه سان به کیلکولیشن شي نو سی ډیلټا ټی بای 2 هول سکوير از ایکوال ټو دلته سکوير شون دا انډر روټ ختم شو کنه
نو وی ډلټا ټي بای 2 هول سکوير پلس سی ډلټا ټي ناٹ بای 2 هول سکوير دا راغی. کله زه 2 خو دلته ټول دی نو دا لحاظه چې کټ په شي یو بل سره نو څه پاتې شو سی سکوير ډلټا ټي سکوير از ایکوال ټو وی سکوير ډلټا ټي سکوير پلس سی سکوير ډلټا ټي ناٹ سکوير. دا چې کله زه مزید سو کوم دا سی سکوير ډلټا ټي ناٹ سکوير دا به نه پاتې کوم او دا بل ټرم دا چې دی دا به زه واړو مې بل سایډ ته نو سی سکوير ډلټا ټي ناٹ سکوير از ایکوال ټو سی سکوير ډلټا ټي سکوير ماینس وی سکوير ډلټا ټي سکوير. اوس دا ایکویشن ما سره راغی زه سو کوم سی سکوير به دواړو سایډو ته ډیوایډ کوم چې دلته کې سی سکوير باندې ډیوایډ کوم ما سره صرف راشي ډلټا ټي ناٹ سکوير او دې حالت به راوړي نو ډلټا ټي ناٹ سکوير از ایکوال ټو ډلټا ټي سکوير ماینس وی سکوير بای سی سکوير ډلټا ټي سکوير دا راغی ما سره. نو ډلټا ټي سکوير به نه څه کامن واخلم چې ماته ډلټا ټي سکوير کامن واستم نو ډلټا ټي ناٹ سکوير از ایکوال ټو ډلټا ټي سکوير انټو 1 ماینس وی سکوير اوور سی سکوير دا راغی ما سره. زوس دا چې کوم پراپر ټایم نه دا چې کوم بل ټایم دی د سیم په ریسپیکټ هغه پوینټ کوم نو ډلټا ټي سکوير از ایکوال ټو ډلټا ټي ناٹ سکوير دلته دا ملټیپلای کیږي دغه تر ول ډیوایډ شو نو 1 ورته راغی نو ډلټا ټي ناٹ سکوير ډیوایډ بای 1 ماینس وی سکوير اوور سی سکوير دلته راغی. اوس دی 1 اوور کې چې کوم ټرم دی دلته دې ته موږ چې دا څه دی سپوز دا لورنس فیکټر دی چې موږ ډیرایو کو په لورنس ټرانسفارمیشن کې چې هغه 1 اوور انډر روټ 1 ماینس وی سکوير اوور سی سکوير ایکوال و دلته کې هو چې انډر روټ پنيشته نو دا ګیما سکوير شو نو ډلټا टी स्क्वायर इज इक्वल टू गेमा स्क्वायर डेल्टा टी नॉट स्क्वायर او دا डेल्टा د टी नॉट स्क्वायर چې دا څه دی دا پراپر ټایم دی چې کوم سیلی مېر کړی دی دوه والو ته سکوير روټ واستو چې دوه والو ته سکوير روټ واستو ما سره ایکویشن چې डेल्टा टी इज इक्वल टू डेल्टा टी नॉट डिवाइड बाय अंडर रूट 1 माइनस v स्क्वायर ओवर c स्क्वायर دا راوي دی v ओवर c ته ما وی چې دا بیٹا ده نو अंडर गेमा इज इक्वल टू 1 ओवर अंडर रूट 1 माइनस बीटा स्क्वायर راوي او دا دی ایکوال له بیٹا او د गेमा په ریسپیکټ لیکم نو डेल्टा टी इज इक्वल टू गेमा डेल्टा टी नॉट دا ایکویشن چې دا ما سره سره دا ماته شو کی ټایم ډایلیشن ایکویشن چې ما سره کله یو کلاک په موشن کې هغه د پاره با ټایم سکی سلو کیږي با چې کله دې سوره سپیډ اپ لایټ ته کلوز دي سوره زیات کلوز کیږي ورته نو دومره بعد د کلاک چې دا با سلو وری روان وي مطلب ویلی شو چې مووینګ کلاکس رنز slower as compared to stationary clocks. Come stationary clocks دي کنه synchronized clocks هغه په respect د moving clock با slower دي دي کی چې کم بیٹا وا څنګه موږ آی کیو وی په لرن ټرانسفارمیشن کې چې کله تاسو سره v is equal to c مطلب ته سپیډ اپ لایټ ته ورسېدي بالکل په سپیډ اپ لایټ سره روان شوي 1 ماینس نو دا هم c سکوير شي لاندې هم c سکوير نو دا 1 براشي 1 ماینس 1 انډر 1 ډیوایډ بای 0 براشي 1 اوور 0 نو ما سره څه شي نو ګیما ما سره انفاینایټ شي یا ما سره ګیما انفاینایټ فور چې کله v is equal to c شي سپیډ اپ لایټ ته ورسېږي نو ګیما به انفاینایټ شي نو ډلټا ټي ما سره بیا c دا هم بیا انفاینایټ دلته کې اوس ملټیپلای کیږي کنه دا به سره دا هم بیا انفاینایټي نو ډلټا ټي ما سره انفاینایټ شي سپوز دا ما سره ویری ویری سمال شي ویلاسټي چې دا ډیره زیاته کم شوه نو دا ټرم به ډراپ شي 1 به پاتې شي 1 اوور 1 ګیما از ایکوال ټو 1 نو ساده به ما سره ډلټا ټي از ایکوال ټو ډلټا ټي ناٹ مطلب دا چې کوم پراپر ټایم او دا چې کوم دی بل ابزرور فایند کړي د دواړه سیم دي بیا واپس ریډیوس شو ته نن ریلیټیویسټک ته مطلب ګلیلیان بیا ویلنټ دلته او چې کله velocity speed up light تکلوزي بیا به موږ دا ټایم ډایلیشن ایکویشن یوز کوو او دا اپلیکیشن چې دی موږ په د دې لپاره یو اگزامپل کوم تاسو ته هغه کې به د میان دی هغه په اپر اټموسفیر باندې چې کوم پروډوس شي دا لایف ټایم دی 2.2 مایکرو سیکنډ او هغه velocity چې دا هغه نیرلی سپیډ اپ لایټ سره چې نو چې تو کله هغه واخلي په نان ریلیټیویسټک لکه مطلب ټایم ډایلیشن پکې رانه ولي نو هغه به پکار دا چې هغه ځمکې سرفیس ته رون رسي هغه په هوا کې ختم شي ځکه چې 2.2 مایکرو سیکنډ حدود زر تیر شي چې هغه څو بر سرفیس نو ډیر زیات بری او هغه به ډیکې شي بل پارټیکل ته خو چې دا خو ایکسپریمنټلی راغلی و چې کوم کلاود چیمبرز یا ببل چیمبرز پای کې ډیټیکشن یې شوی نو دی چې دا څنګه پاسیبل ده چې کله دی وته د آینسټاین تھیوري اف ریلیټیویټي پاسټولیټس وته اپلای کړو او ټایم ډایلیشن یې راکو دا چې کوم میانو چې دا کوم لایف ټایم 2.2 مایکرو سیکنډ او دا هغه د لپاره ټایم چې وو هغه دا کلاک سو سلو شو دا لایف ټایم سی واشو سره نو هغه مکه سر په سترو رسیدو
نو په هغې باندې ایکسپلینیشن وشو. ادروایز په نان ریلیټیویسټک کې د هغه دپاره انالاګ بیا نه و چې هغه ایکسپلین شوی و. نو دا او دغه شانتې نور ټوین پیراډاکس هم دی. نو دا به مونږ کوشش کوو چې انشاءالله چې پوره یې کړو.